هلا ولا كتم زي كور ولي برزو نايم فالا ولي اغمي سجوك ويراشنا ولي پتنه لگی سکار وی نو تراش کنه چې لاړ شو دوانا ولی ته ګوره چې لا نه پاسې درې کو ولی کنه ته سفر چا دی لاړ د سکلی ولی مړ یار دا څه غړي وړي وای ولی اله ک یار دا تاسو ولی ولی را کړی دي نور کوم څه وای کنه ولی بس مکه وکنه یار دا ولی را باندې ډیر زیات بد لګی کنه مکه او پلیز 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 مکه دا ولی ولی ک یار جوړه درته وړم چې نور بس کدا ولی مو وایا مو وایا قسم دې سم په جړا دې کړم پلیز دا ولې را دې مو وایا ولې ولې وای بس چې بل پیر ولې ونه وای ولې ها ولې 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 ولې